نو دغه سلسله بیا دوی شروع کړلې چې وان یاتوکم اسارا چې قیدی به سر راغلل تفادوهم په فدیهم بر آزاد کړل وهو محرم علیکم اخراجهم کومه پیسې به چې تاسو ورکوله څه د پاره چې آزاد کې نه دغه قید کول ګناوانو را آزادې پس باندې ته نو دونه به چاته پوس وکړ چې پلنګې کسته قتل کوي ولې دوب ویل چې یاره پښتو ده کنه د ټیک مه تاسو پیږه پښتو نه مراد زمانه پښتو نه ده چې وایم پښتو ده کنه د بن اسرائیل خپل هغه پښتو وا هغه جهالت د څه ولې مرسته کوي دا خو ناجایز ده خیر ده پښتو ده کنه یاره کلی اوجری کې مونږ سترګې څنګه غړو خا خا بیا د خلک آزادې ولې بیا ویل دا مونږ باندې واجب دی چې د خپل ملګری به تم مرسته کوي دا د بن اسرائیل جواب نه چې کله نن ته پښتون نه ته پوسو کې دا کار ده داسې ولې وکړ ولې پښتو نه ده خدا کار ده داسې ولې وکړل ولې د اسلام حکم نه دی یو انډرستاند اټ رائټ دا کار ته سی ولی وکو ناجایز دی ځکه مونږ کوی دا زما د پښتو تقاضا وه چې زما د پښتو تقاضا وه نو زما دپاره خو او دا بل کار داسې کوي دا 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 خو ځکه کوم چې دا خو د اسلام حکم دی د اسلام حکم خدا هم دی چې دا مه کوه خو هلته زما پښتو متاثره کیږي ګوډیږي دې د وجې نه زه به اسلام ګوډوم او زه پښتو سرته رسوم دا خبره په بني اسرائیلو کې موجوده وه او دوی په فرقو کې تقسیم شول یو بل یې وخوړل او کله چې قوم یو خپل میز کې تقسیم شي نو بیا کمزور نه کمزور ترین دشمن هم دی پوره قبیلې ته به شکست ورکولې شي ځکه ته په خپل میز کې تقسیم یې نه زما پښتون عیزانو کله چې د ووټونو معامله راشي نه کوم کس چې امیدوار وي په شپې شپې لاړ شي په حجرو باندې وګرځي او مشرانو په کوټې باندې جنډې لګېدلې وي بعض جنډې پکې داسې هم لګېدلې وي چې هغه سوه جنې وي خو لګېدلې وي د دپاره چې کته راشي او پیسې ماته په شپې راوړې نو د جنډه به زما د ځینې بدله شي نو په یو کلي قبیلې کې چې د پنځه شپږ ملکان په شل شل زره باندې والې هغه پوره قبیلې ووټ تاته ملاویږي څه چل دی اجنډه به هم بدله شي بیا او بله قبیله بل او بله قبیله بل بله قبیله دا ټول کسان بیا راجمع شي پارلیمنټ کې په یو ځای به ناست وي په کیفیټیریاز کې سره خوراکونه کوي او دلته فرقې پوره عمر د پاره یو بل سره جګړې کوي تا دته ور وړ کړی تا دې ته نو موږ ملک هم تقسیم کړی دی ووټ هم تقسیم کړی دی مولا هم تقسیم کړی دی جماعت اجرم هم تقسیم کړی دی ایزان دا هغه علامتونه دي چې موږ ته عبرت حاصلول پکار دي خو موږ په زیر دنه چې عبرت حاصل کو موږ په هغه کې پارټي لټو شي دا پارټي دا خنه ده نو موږ سره دی پارټي ته کول پکار دي حالانکه دا ټول د بن اسرائیلو پارټیانې دي دا بالکل داسې دي لکه څنګه هغه ورځ تاسو وکتل چې په جماعت کې دنه د مولایانو جګړه وه چې زه به مخکې کېږم زه به مخکې کېږم په یو ټیم باندې دواړه مخکې شول او یو هم تلاوت کوي او بل هم تلاوت کوي خلک هم ښکته کېږي بره کېږي بس دا دومره قیمتي سرونه ورپسې وروستو دي چې وایي چې تاسو د جګړه فیصله کې بیا به تاسو مونځ وکړو ټول کلی دې ځای نه لاړ شي داسې په کار وه او که داسې په کار وه چې ته ښه مولای او ته بد مولای بل طرف ته هغه مولا تا د قرآن او د حدیث نمایندګي دپاره ساتلی دی او د هغه قیمت دیارلس څوارلس سوه روپۍ دی پاکستاني مطلب یو سو ډالره باندې هغه پوره میاشت تاته تیروي هغه به تاته مذهب هم دغسې انداز سره درکوي دغه لوبې به در سره کوي نو قرآن مجید ورته وایي چې افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض نیم کتاب تاسو منئ چې فایده مې او نیم تاسو نه منئ چې نقصان وي درته فما جزاء من يفعل ذلك څه وایي چې دې سزا ورته څه وي الا خزي في الحياه الدنيا خدای شته په دنیا کې به هم درته ذلت او غلامي ملاویږي ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب د دنیا د غزلت او غلامی بس تاسو د آخرت عذاب نه کوم وی د آخرت عذاب به بیا مستقل وی او سچ تاسو کوي که تاسو تناسا په عذاب نه ملاوی کی نه الله تاسو ته انتظار کوي تاسو عمل نه الله رب العزت غافل نه دی تاسو غافل دی د غفلت دوی نه ذلیل دی و ما الله بغافل عما تعملون خدای غافل نه دی خدای انتظار کوي څه معنی د خدای انتظار داسې نه دی لکه زمنګ دی د خدای انتظار داسې دی کله چې ته یو عمل کوې مونږ د فلسفې په کتاب کې ویلی وو چې یو عمل کوې د هغه نتیجه نصاب تا ته نه رسي هغه عمل چې دی ښه دی او که بد دی دا جمع کېږي داسې جمع کېږي جمع کېږي د دې یو حد دی داسې حد دی حد پوره شي بس بیا مختلف شکلونو کې تا باندې هغه عذاب را تک شروع شي کله کله مونږ په خپلې معاشرې کې ګورو چې یاره دا سړی خو ډېر زیات نیک او صالح دی یار د سره ولې په دا ژوند کې داسې کېږي د ده د نیکي هغه کپ ډک شوی نه وي د باندې ازمایښونه راځي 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 بس بیا الله رب عزت د داسې لارو کیسونه وته د ته لارې کوسې جوړې کی چې د ده اړو احساس او امید او خوب هم نه وي نو عیزانو خو چرتم عیزانو نه ځای کېږي دا یاد وساتئ که تاسو ښه د دې وجې نه کوي چې د خلک درسره ښه کوي داسې کمال نه دی د ښه والي پته اله لګي چې خلک درسره بد وکړي و عیزانو تا
والله چې دا ډېر ګران کار دی چې یو سړی بد کوي، بد اخلاقي کوي، او بیا هم ته هغه سره ټایم نه ځای کوي که نه، والله ډېر دا ډېر د کمال کار دی. نو عیزان یو څو آیتونه نور وایم او بیا ختموو، ځکه چې موږ ناوخت شروع کړلو. نو اولئک الذین اشتروا الحیاة الدنیا بالآخرة فلا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینصرون. دغه خلق دی چې دو د دنیا او د آخرت ډېر د زیان سودا وکړله، نو دو باندې به عذاب کمیږي نه، او نه به داسې وي چې د دو آواز باندې به څوک لبې کوئی مدد ته به ورته راځي. قرآن مجید مثالونه ورکوي، یو دی ته تمثیلي ژبه وایي. تمثیلي ژبې معنا دا دی په کومې ژبې باندې چې دوی پوهیږي، نو قیمتي خبره هغوی ته په ساده انداز باندې الله فرمایي. څه مطلب؟ دو ته دا وویل شوی وو چې اے بني اسرائیل، تاسو خپل ځانونه، خپل صلاحیتونه، خپل کړه وړو، خپل قانون دا موږ ته حواله کړئ. موږ ته حواله کولو معنا دا دی چې تاسو خپل اختیار په خپله مه استعمالوئ. تاسو ته تورات موږ درکوو او دغه تورات تاسو په خپل ژوند کې نافذ کړئ. ستاسو څه ژوند غواړي او څه نه غواړي هغه تاسو قربان کړئ او دغه په خپل ژوند کې نافذ کړئ. دا سودا که تاسو وکړئ نو قیامت کې بدل تاسو ته د دې شي ملاویږي، د دې انویسټمنټ هغه ډېر زیات چوت وي. دوی وویل چې خپل صلاحیتونه موږ د مال او د دولت او د شهرت او د خېټې د کولو دپاره قربانوو. دو دا سودا وکړله، دا سودا یې پرېښودله. دې ته قرآن دا وایي چې دا هغه خلق دي چې اشتروا الحیاة الدنیا، د آخرت په مقابلې کې دوی د دنیا سودا وکړله. نو فلا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینصرون. څه معنا دا ټکی وګورئ شي؟ د دنیا سودا یې وکړله نو فلا یخففو، خبره ختمو مایزانو. دنیا کې چې تا انویسټمنټ وکړل، نو دنیا خو محدوده ده. چې محدوده ده نو ستا انویسټمنټ په تا ته محدوده فایده درکوي، دیټس اټ. خو که ته یو داسې مارکیټ کې انویسټمنټ وکړې چې هغه لمیټډ نه دی، او چې دا هغه کې ته انویسټمنټ وکړې هغه مستقل دی، نو تا ته به فایده مستقله ملاویږي. نو که ته انویسټمنټ دلته وکړې، نقصان د آخرت وکړل، نه دلته تا ته فایده ملاو شوله. و آخرت چونکه لامحدود دی نو عذاب به هم لامحدود وي. که تا دغه دنیا قربان کړله د آخرت دپاره، نو په دنیا کې به هم تا ته نقصان نه ملاویږي. خو که لږ وخت دپاره نقصان وي، نو د هغه بدل به تا ته دنیا کې ملاویږي. خو چونکې دا ټول شي، نو ته د آخرت په نیت باندې کوې، و هغه لامحدود انویسټمنټ دی. دغه فایده به هم تا ته لامحدوده وي. دا د دې خبرې جواب در کوم چې هر جرم څوک څومره وکړي نو هومره سزا ورته ملاویدل پکار دي. دلته که سړی جرم وکړي، کفر وکړي، شپېتو کالو پورې، الله رب العزت پورا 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 صدیانو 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 د پاره به دی په جهنم کې ولې ساتي؟ دا خو انصاف نه دی. نو دې خبرې جواب دی چې کوم مارکیټ څومره زمانه لري، هغه کې انویسټمنټ چې ته وکړې د هغه مطابق به تا ته دغه فایده ملاویږي. هغه چونکې داسې بینک دی چې دغه انویسټمنټ څومره پکې وکړي هغه لامحدود دی، نو تا چې څومره مې انویسټمنټ کړی د هغه فایده یا نقصان به لامحدود وي. ایزانو رستو بیا هغوی دا وویل چې چونکه موږ تورات منو او قرآن دپاره زموږ سینې بند دي، نو الله رب العزت د دې مکالمه کوي چې ښه تورات منې نو په تورات کې خدا د شیونه دي، تاسو دا دعوه لیکئ. ښه تاسو محمد نه منې، موسی منې، نو موسی علیه السلام خدا دا کول بیا تاسو دې ولې مخالفت وکړل؟ تاسو خپل انبیا منې، تاسو قتل کول وا زکریا علیه السلام قتل نه کړل، یحیی علیه السلام قتل نه کړل، چې تاسو خپل انبیا منئ او دغه تاسو دلیل دین بیا تاسو قتل کول ول. آخر کې بده دا وویل قلوبنا غلف، زمونږ سینې بندي. څه مطلب؟ چې موږ خپلې عقیدې باندې پاخه یو، د قرآن د حدیث خبرې زمونږ په ذهنونو کې نه راځي. ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې دا غلف ټکی اصل کې غلف دی. غلف څه معنی؟ داسې خزانه چې هغه د پیسو نه ډکه شي. معنا دا دی چې زمونږ سینې علم او شعور نه ډکې دي. د قرآن او حدیث خبرې موږ ته دو ضرورت نشته دی. نه کله په معاشرې کې ځانو چې ځان پوره وبولې که نه، بل چې ماته زه خو اول ځان شیخ شیخ کوي که نه، یو آر جست ناتینګ. دا شیخي شیخي چې ده که نه، دا به ما دغه سانو نه متاثر کېدلو ضرورت دی، ما ورته د غورځېدلو ضرورت دی، او ما تاسو په خپله دغه شیخي کوي چې جو شی نه موږ زده کړو. بیا هر مجلس کې ځان خان خان کوو، مشر مشر کوو، جان جنید او قادر او رومي کوو. دې سره سړی د زده کړې نه پاتې شي. ایزان